السلام عليكم. تاسو پته موږ سره دا کې ملال دی حادثه خان چې دا یوس تعارف هفته دی نه دی نن زمونږ ریهب سنټر ته راغلی دی زمونږ ډېر ښه ملګری ښه دوست دی پاکستان خان موږ څنګه د حق آواز ته چې رالی څه فیل کې څه محسوس کې؟ زه خو بسم الله الرحمن الرحیم د ټولې نه مخکې خو زه ستاسو ډېره شکریه چې په دې سي یو سوچ دا سوچ نه وي دا یو د دنیا کې د هر چا نه وي چې د چا سره خدای خدمت وکړي نه دا داسې چند کسان دي زه چې دلته راغلم ما د مریضانو د دوی د کیر هغه سیستم ولیدو د رحم صحن د روټۍ د دوی سره د کوم سلوکو نو دوی سره لکه د کور مثال دی دا په کې نه محسوسېږي چا ته چې زه په ریهب کې یم دا ماشومان دي مریضان دي تاسو سره دوی ته اوس خیمم د هغو سره به خبرې هم کوم سرجي به هم راته راستوم او د دوی دا زندګي به چې تاسو ته دین کده کی نا دین کو ور خوشاله کنا بابا بالکل ها جی خوشاله دا خسار دی من مرګره تا لا غلې او وی چیر دې خلک راځي او څه ته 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 ته